بسم الله الرحمن الرحيم معزز و قدر منذ طلباء كرام ورنو دا علم الحديث تعريف ساسي حضور تمنى ذكر کرو دو تعريفنا نن انشاء الله الرحمن دا علم الحديث موضوع عشان تدعي فائدة و او حك حكم دا او واضع دا علم الحديث ساسي حضور تمنى ذكر إن شاء انشاء الله موضوع د علم الحديث دا یعنی معنا دا چې علم الحديث د سشي نه بحث کوي د علم الحديث کې کی بحث کیږي د اقوال او د مبارک علیه الصلاۃ والسلام نه کې د مبارک علیه السلام افعال د مبارک علیه الصلاۃ والسلام وړاندې کوم کارونه یا کوم اقوال اصحاب کرامو کړي مبارک علیه الصلاۃ والسلام وړاندې نه وی کړي د شانتی صفات د مبارک علیه الصلاۃ والسلام دا عین بحث کې عرب بیا کده مبارک علی صلاتو سلم صادرشوی وی د اقوال د افعال د البعث شریف نو وړاندې ک د البعث شریف نو رسته وی د ایت ویلی شی موجود د ال حدیث عبارت انداز کې داسی یعنی مثلا اوی کوي چې اقوال النبی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم و افعاله و تخریراته و صفاته قبل البعثه و بعدها من حيث صدوره عنه صلى الله عليه وسلم نودا ش موجوده علم الحديث دویم نمبر فائدہ د علم الحديث هغه د چې معرفه تو کیفیت صدوره عنه صلى الله عليه وسلم و تلقيه و حفظه په جندل د هغه کیفیت د صادره دود د حدیث سيد ابو بکر السلام نسینه تاريخي سره صادر شوی دا په جندل او بیا سنگ طریقے سره اصحاب کرامو دا حاصل کړي دي مبارک علی سلام نه او بیا یاد کړي دي نو د دی پی جندل دا د علم الحديث د فوایدونه دیم نمبر د فوایدونه دیم فایده داد دا دا چې معرفت المقبول والمردود مقبول حدیث او مردود حدیث پی جندل په الفاظی دیگر دا چې معرفت الصحيح من الاخبار من غیره پی جندل د حدیث صحیح د اخبار او د احادیس په منس کې مثلا د ضعیفنه د توبین چې ضعیف حدیث په احادیس کې کم نه او له هغه د ضعیف کم نه دغه پیجن دل د دې غرض د غايه دا دغه شانتي بل غايه علما او دام ذکر کړل چې سیانته الاحادیس من الکذب والهختلاق بچ کول محفوظ کول د احادیس او د دروغ د خلقونه او له اجازه د اغه خلقونه چې د ځان نه احاديث جوړ کړي دي اغه نه د احاديثه حفاظت کول له اجازه د غايد علم الحديث تا او د دی غوجنه چې د مبارک علی صلوات الله علیه احاديث شریفہ د خلق د کذب نه او له اجازه د اختلاق د ځان نه جوړول د دا احاديثه محفوظ شي په شریعت اسلامیه هم محفوظ شو او د دی حفاظت وشو د اغه حرمت او حلت نه چې بغیر د دلیل نه وي وازی خلق را لگی او سست حلال وی او سست زان حرام وی چې د طبيت مطابق وی او طحارا حلال وی چې د طبيت خلاف وی او طحرام وی او دلیل وسره ني وي دا په جنگل د دیخ فضل خبرونه له هاذا حکمونه د شریعت اسلامیه بچکی دل راضی او د شریعت اسلامیه حفاظت د احاديث د حفاظت د برکت رازی سیبا در دي غايده وازیه د علم الحديث چې دینو اغه یعنی معنا واضع د علم د روایت د حدیث هو الرسول صلی الله علیه و سلم و خلفاء الراشدون مبارک الله السلام د خلفای راشدین د اصحاب کرام رضی الله تعالی عنهم نور دی مبارکان او یاداری و اتکړی ده روایت د حدیث کړه د نجمکولی دی او له هازه د پوسی تاریخ صد مبارک الصلات والسلام نه محفوظ کړي دي واضع د دی, دی, دی علامه ابن شهاب زهری رحمه الله نه دی نه ابن حزم الظاهری صاحب دی بس دي صرف فقط احادیث را جمع کړی دی په امر د خلیفہ سيدنا عمر بن عبد العزیز رضی الله عنه و ارضاه نور اغا پدې باندې انشاء الله تفصیلی خبرې نور کو داستا چې آیا د مدويني اول څوک دی علامه زوهری صاحب دی نه بل څوک دی په انشاء الله صاحب حضور کې د شیخ اقوال نساسی حضور کې ان شاء الله پېښ کوم حکم د علم الحديث چې د نورو دا فرض کفایت دی یعنی کدا سو کمز ده نه کی ټول امت ګناهګاریږي دګه بخا مخا د رسوک وی چې اگر را پاس او د علم زدکړ او کی او له هازه دا نشر کی او د اوخای الہ الومین جل وعالا شنود وبتاسي نايلو الحديث د طلبا و نادزكون كنا لا اوغرزي والله جل مجذود لا فن اسان هذا هو المرام والله اعلم به